أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم students زم ډاکټر غلام مهار او نن زموږه لیکچر نمبر 6 ته properties of canal race څنګه چې تیر شوی لیکچر کې موږ د canal race چې کوم ډیسکوري وا یا د canal race چې کوم پروډکشن وا هغه باندې موږ یو ډېر ډیټیل باندې کلاس اغسته و स्टूडेंट موږ دا ویل کوو چې canal چې کوم ریز دی په هغه باندې پوزټیو چارج او لیټرلی چې کوم دی لکه بعد کې بیا د canal race ته چې دی نو پروټون نوم چې دی هغه هم ورک پېښ شو لکه چې په دې پوزټیو چارج دی او په پروټون باندې چې دی نو هم پوزټیو چارج دی د دې کلاس کې موږ د canal race properties explain کوو چې هغه properties کوم دي نمبر 1 اولې property student دا دی چې these rays are travel in a straight line کوم چې canal rays دي نو دا canal rays دي دا د انوډ نه کیتود سایډ ته څنګه چې په دې ډیسچارج ټیوب کې ماته ستوي چې دا د سره یو ډیسچارج ټیوب دی سپوز دا چې د کیتود دی او دا چې دا انوډ دی نو دا ریس چې کوم دي دا د انوډ د چرته دي دا کیتود سایډ دی نو دا چې کله د انوډ نه کیتود ته دي نو په دې ریس چې کوم دي چونکه په دې باندې پوزټیو چارج دي دا ریس په انوډ نه کیتود ته په سټریټ لاین کې بالکل چې دا بسیده دي لیکن شرط پکې دا وي چې دې ته الیکټریک یا میګنیټک فیلډ چې هغه پتا اپلای کړی دی وي in the absence of electric and magnetic field these rays are travel in a straight line اولې پوینټ زموږ سره second student دا دی چې these rays have particle nature دا ریس چې کوم دي دا سدي دا پارټیکل دي پارټیکل مطلب دا دی اصل چې موږ په کیتود ریس کې ویل چې کیتود ریس چې کوم دي هغه سدي هغه پارټیکل دي په نیچر کې کوم د شانتي چې دا کوم canal rays دي دا هم پارټیکل وی په نیچر کې څنګه پارټیکل وی دا پارټیکل نه مراد دا سټوډنټ چې د دې ریس سره وا کاینیټیک انرژي وسره او د دې ریس سره یو خاص ویلاسټي وسره د دې په یو خاص مومنټم وي د دې په یو خاص ماس وي د دې په یو خاص سپیسیفیک یا ډیفینټ چې کوم دی نو ویلاسټي وسره او په یو خاص کاینیټیک انرژي سره بدل چې کوم دی نو ټریول کوي نو موږ لیکل چې these rays have particle in nature او دا غي اپروف بداوی چې کله دې ریس ته یو سمال ویلو یا سمال ویل چې کوم دی هغه ورته تکلیف چې کوم روټیټ کیږي مثلا دا ویل دې ته دا کیږي او دا ریس چې کوم دی په دې باندې اپلای کی نو دا سمال ویل چې دې بدا canal rays کوي دې به روټیټ کوي بالکل دې به توحید سره روټیشن ورور کوي دې مطلب دا چې دوسرا یو سپیسیفیک ویلاسټي وسره دا د یو سپیسیفیک ماس ته او د دوی سره یو خاص کاینیټیک انرژي وسره proper number 3 دا دی چې these rays are deflected electric and magnetic field دا ریس چې دي چې دې ته کله یو الیکټریک یا میګنیټک فیلډ چې هغه کېک دی هغه په اپلای کی نو دا ریس چې کوم دي مثلا دا پوزټیو دا نیگیټیو نو دا ریس چې کوم دي دا په ډیفلیکټ کیږي ټورډ نیگیټیو سایډ کاغه الیکټریک فیلډ او کاغه میګنیټک فیلډ دې په ډیفلیکشن چې هغه بیا شو کوي بشر دې ته تو الیکټریک یا میګنیټک فیلډ سکی هغه په اپلای property number 4 دا چې canal rays attracted by cathode in the ray چې کوم دي دا attraction شو کوي towards cathode د anode ray چرته دي د cathode side ته دي نو په cathode باندې خو نیگیټیو چارج دی هم دا خبر بار کو چې اپوزټلی چارج attract each other چونکه په دوی باندې پوزټیو چارج دی د پوزټیو د نیگیټیو سایډ ته دي د دې مطلب دا چې په دې ریس چې کوم دي canal rays په دې باندې پوزټیو چارج دی بل سټوډنټ دا چې property number 5 چې E by M ratio of these rays less than cathode rays د دوی چې کوم E by M ratio دا یعنی چارج to mass ratio هغه د دې canal rays دا د cathode rays د سوي دا غیر باندې کم property number 6 دا چې these rays produce fluorescences دا ریس چې کوم دي دا چې د انوډ نه کیتود سایډ ته دي او دا کیتود ورته موږ پرفوریټډ کې خورو استعمال کو کوم چې ای ګورستین ایکسپریمنٹ کړو بیا موږ هغه ایکسپریمنٹ ایکسپلین کړو هغه چې پرفوریټډ کیتود استعمال کړو نو دا ریس چې د انوډ نه کړه کیتود ته دي او دلته کې د ډیسچارج ټیوب په سرفیس باندې وته تا فلورسنت مټیریل لګولې
یا دا چې کوم سرفیس دی دا د ورته کوټډ کړی وي with fluorescent material چې هغه زنک سلفاید دی چې کله د دې سره سټرایک وږي د سرفیس سره دا ته د څه پیدا کوي یو ګلوب پیدا کوي د دې مطلب دا چې دا ریز چې کوم دي فلورسنس پیدا کوي mass of proton 1836 times heavier than electron property number 7 دا چې د دې پروټون چې په دې باندې پوزټیو چارج دی نو د پروټون چې کوم ماس دی دا به 1836 ټایم دا به heavier وي than electron property number 8 دا چې literally بعد کې رذرفورد چې دی هغه دې کینال ریس ته نوم ورکو د پروټون چونکه په دوه باندې پوزټیو چارج دی لہذا په دې وجه باندې چې کوم رذرفورد ته هغه دا سجیسټ کړه چې دا ریس چې کوم دی دا سړي دا پروټون دی په حقیقت کې او پروټون چې کوم دی سټوډنټ دا د گریک زبان چې کوم دی یا د لینګویج چې کوم دی دا غي ور دی او د دې مطلب دا دی مطلب پوزیشن چې کوم دی دا غي دی مطلب د گریک ورډز کې چې کوم پروټون دی هغه مطلب پوزیشن لازم سره د کینال ریزولوشن پراپرټیز ان شاء الله وې طرف چې تاسو په دې باندې کوی شي وګورئ نیکسٹ ټاپک سره یو ځل بیا راځم تر هغه وخت اجازه غواړم د الله